راجي او طاهر بلوچ صاحب او ټول دلته چې کوم ملګري ناست دي دو ټولو ته ډالۍ غوښتنه دي چې شروع وکړله چې ملا پوهېږي د قرآن په ټکو ملا پوهېږي د قرآن په ټکو زه هم پوهېږم د جانان په ټکو لکه چمن پکې ځلیږي ستوري رب ښایسته کړی دی اسمان په ټکو ای د مومن بچیه علم زده کا عمل چې ونه کړې شیطان په ټکو ای د مومن بچیه علم زده کا عمل چې ونه کړې شیطان په ټکو هغه بلال چې رضا کړو که نه شپه یې سبا کړه د اذان په ټکو هغه بلال چې رضا کړو که نه شپه یې سبا کړه د اذان په ټکو د یار کیسو کې عجیبه اثر و داسې یې زه کړم مسلمان په ټکو ما د جانان مینه ساتله پټه ظاهره خولې نه شوه زبان په ټکو راګ د پښتو هر چاته خوند ورکوي خالد ووایه داستان په ټکو طاهر بلوچ یو بل شعر غوښتنه وکړه خو دې نه مخکې یو بل شعر درته وایم چې ور به یې نه کړم په سرو زرو دا وطن مونږ ساتلی دی په زغرو دا وطن پښتانه پکې بلا زیات شهیدان شول چې ګټلی له کافرو دا وطن پښتانه پکې بلا زیات شهیدان شول چې ګټلی له کافرو دا وطن کاڼې غرونه یې بیا دومره قیمتي دي حاجي صاحب کاڼې غرونه یې بیا دومره قیمتي دي لکه وي چې ملغلرو دا وطن کاڼې غرونه یې بیا دومره قیمتي دي لکه وي چې ملغلرو دا وطن که د سراغ راوتیرا غرونو ته لاړې داسې ډک ته له ګورګورو دا وطن که د سراغ راوتیرا غرونو ته لاړې داسې ډک ته له ګورګورو دا وطن ترانې د حقیقت خالده وایا آباد هم که پسندرو دا وطن طاهر چې کوم شعر غوښتنه کړې وه حاجي هغه به ډالۍ کړو چې زړه مې چې دردونه اندرون کوي څنګه به زړګی زما سکون کوي لاړه خوشحالي زمانه لاړله خوب مې و زړګی په میژتون کوي او زه د رب قدرت ته حیرانېږم وخت عجیبه غوندې بدلون کوي زه د رب قدرت ته حیرانېږم وخت عجیبه غوندې بدلون کوي څنګه چې باچا د چا غلام نشو هر سړی د هغسې ژوندون کوي زه ورته د سره پښتون نه وایم کار چې بې غیرته کوم پښتون کوي زه ورته د سره پښتون نه وایم کار چې بې غیرته کوم پښتون کوي حالاتو دومره غټ نفرت راوستو خلک د یو بل سره پرېکون کوي خالده څومره ښکلی شعر ولیکي شعر دې د پښتو سره سمون کوي بلوچ صاحب بل ووایم که بس دي اچھا ویم وایم اچھا یو مختصر غوندې لنډ شعر د بلوچ حیران یم دې ته چې په څه مرو حیران یم دې ته چې په څه مرو چې بې ګناه د پښتانه مرو له پښتونخوا جمو کشمیر جوړ دی کله 50 کله 80 مرو له پښتونخوا جمو کشمیر جوړ دی کله 50 کله 80 مرو او چې اتفاق مو سره یو شي که نه د چا د لاسه به بیا نه مرو چې اتفاق مو سره یو شي که نه د چا د لاسه به بیا نه مرو خالد سپینه خبرزار اوسکل دي ځکه خو مونږ زاړه واړه مرو پښتون خاورو تیږو کور وي په یخني کې بل اور وي پښتنو حجرې وي داسې هر دیوال په لوګو تور وي بادشاه هم هغه سړی دی چې ژوندي پلار او مور وي ها کشمیر به هم ازار شي پښتانه چې درې څلور وي یو ځل بیا ځان ازمونده کا که په مټو کې دې زور وي او د مطلب یاران دې وخوري چې مطلب یې درته نور وي داسې ژوند وکړه خالده چې نه خپل پردي پیغور وي